Asicoda e de gumbriki malumatul automat sistem. Asicoda e de gumbriki malumatul automat sistem și de gumbriki charo, mahasebe de tranziti malul nusab, pe șefafa tugă de gumbriki au edura cholaval, de gumbriki sanadunu taimarahel, pe online dual sau da gărizu tugta de tachibo control zamina barabarevi. Am dar înga de englisi jebi terțang de hiwat milijibo, pahtu au dări ham de caraune vartialeri. Asicoda pe nareoala cace de gumbriki tugu de paraunu pe mahol la para eu manul șaua eu pe mahtale sistem dei. Ci de nare pe șaua hoasălu hiwaduniki de mălgăru milătul luri de sau da gărizu charo de pe mahtag la para trigata stelkigi. د ګمرکی سیستمونو ریاست د ګمرکونو عمومي ریاست تر چتر لاندې یو تخنیکی ریاست ده چې په شفاف ډول د عوایدو پر راټولولو او ګمرکی چارو مدیریت کې مهم او اساسي رول لري. الحمدلله موږ وشو کولای د هیواد د فتح په دویمه ورځ د اسیکورا سیستم بیرته فعال ټول ولایتي ګمرکونو له مرکز سره وصل کړو. د سوداګرۍ د ودې او سوداګرو ته د اسانتیاو رامنځته کولو په موخه موږ وشو کولای په اسیکورا کې د ای پیمنټ ماډیول رامنځته کړو. د دغه ماډیول پر مټ سوداګر کولای شي چې د پی او ایس او نور ورته ماشینونو څخه په ګټه اخیستنې په آنلاین ډول خپل محصول ادا کړي. دا چې اکثره سوداګري ستوکې په وزن محصول کې موږ په ډېر کم وخت کې وشو کولای چې په اکثره ګمرکونو کې ډیجیټلي تلې بیرته فعاله لارې سیستم سره وصل کړو. په داخلي ترانزیت کې د شفافیت او سهولت رامنځته کولو په موخه موږ وشو کولای چې د داخلي ترانزیت سند یعنی ټی یک له محصولي سند یعنی اظهار لیک سره وصل کړو. په ګمرکونو کې د سیکورا سیستم د کارونې پړاوونه کله چې سوداګري ستوکې ګمرک ته داخليږي لومړی د سیکورا پینکس سیستم کې ثبتېږي. له ثبت وروسته د اړوند ګمرک ګودام ته انتقالېږي. له ګودام وروسته د مرستې میز ته وړل کېږي. د مرستې میز څخه وروسته توکي په فزیکي ډول تشریح او قیمت ګذاري کېږي. له قیمت ګذاري وروسته سوداګر ته بانکي تعرفه ورکول کېږي. سوداګر بانکي تعرفه تحویلوي او له تحویلې وروسته ګمرکي اظهارلیک ورکول کېږي چې له دې سره ګمرکي پړاوونه پای ته رسېږي. د یادونې وړ ده چې د سیکورا سیستم سوداګرو ته د اسانتیا برابرولو تر څنګ د ارقامو راپور ورکونې د کارت چټکتیا شفافیت او د ورځې په پای کې د ټولو ګمرکونو د عوایدو ورځنی راپور له مرکز سره شریکوي چې اوس مهال د هیواد ټول ګمرکونه له سیکورا سیستم سره وصل شوي دي او څلورویشت ساعته فعالیت کوي. ګام په ګام د برېښنایي حکومتولۍ په لور.